اعوذ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ورو تاسو ملګری ملک اجاز الله نن د خپل ملګرو سره ولالډ او د هغه ملګرو سره ولالډ چې کم خفته کوم مونږه راکو چیرې د خختي غوړول څنګه دي او سره غټول ملګری ولالډ او ملګری پښتانه دي زما ورونه دي زما د زړه سرونه دي او تو ریکوست می ورته وکړه یارا زه هم تاسو سره لږ مدد کول غواړم خو لکه هغه کار بند کړی دی نو د دېو نه به بیا معلومات کو چېره د دې سیز کې کمه قسمه خاوره استعمالیږي او یاره دا دېو د ورځې څومره راکوي او دېو ته څومره مطلب د دې هغه عوض ملاویږي نو ملګري یو تپوس درنه کومه ټیک ده ښه په سور باندې ما د ښکلي ښکلي جوابونه نه کده مه وایه چې کیمره کته کیمره پورته کیمره جوبې ټیک ده خبره ختمه اصل کې دا راته وویل چې اولنی کوشچن خو دنه دا کومه که نه چې یو خو دا سیز ډېر دروند دی په ښکته کولو پورته کولو کې اسانه که ګران ګران که نه لږ آواز برې لږ تیز ځکه که چې هلته مایک نیسته نه لږ په ډغه بکې ټیک ده ګران که نه او مزدوري هم ډېره ګرانه ده الله دې چې مونږ او ټول انسانات الله دې داسې ټیک شو خو بله دا راته ووایه که نه چې دا کرونا چې کومه ده که نه کرونا نو د دې نه څومره متاثره شوي ډېر وخت اشپاق لږ دا موبایل ورته راځي خو د آواز ور لږ ډېر راځي لکه دی وایي چې یاره د کرونا نه مونږ ډېر زیات متاثره یو او الله دې وکړي چې د دې سیز نه مونږه الله پاک خلاص کړي نو انشاءالله تعالی دا مونږ به د خپل بچو له چې کوم هغه محنت مزدوري کوو نو هغه به مونږ ته راکړي ځکه چې د کرونا په وجه د لاکډاون په وجه مطلب هر کاروبار بند دی نو د دې هم د دې سیز نه هغه رزق دی هغه د بچو هغه مطلب چې کوم د پرورش هغه هغه چې حل کوي د هغوی هغه مسلې حل کوي نو هغه د دې ځنه کېږي نو مونږ هم د واګویو چې هغه هغه وکړي خو لږ یو تپوس د نه بیا کومه چې دا هغه چې دی که نه دا خفته د دې دپاره عام خاوره استعمالیږي که نه داسې څه خاص ځای لږي عام خاوره لکه مطلب ډېر مړه خو ده که نه تاسو به ورته مونږ دې خاورې ته مټه وایو مطلب چې یو دغه شګروړي په یو شګروړي نو د شګروړ نه کښ دې جوړېږي لکه هغه خراب وي نور عام لکه د خر هغه چې د نو د دې نه جوړېږي دا ماماجي پېژنې دا ستاسو کار کوي ستاسو د دې ځای مالک دی که ملګرو دا خفتې چې کومه دي نو دا زما خیال دی د باران د وجې نه خدا خرابې دي دا ول نه خرابې شي که نه د رغه نه د باران د لاسه خرابې شي نو وایي کله کله باران کم وي خو کله کله هغه د ملا نصرالدین هغه د لوڼو هغه دغه دی به ویل چې خدای باران وکړي او بلې به ویل چې خدای باران وم وکړي خو هغه مسله ده نو الله دې هر چا ته چې که هغه ته د باران ضرورت وي الله نو په مونږ یې ووریو چې کله راته ضرورت نه وي نو مونږ درنه دعا غواړو چې مطلب زمونږ دا کومه خواري او خاصکي چې ده چې په دې باندې هغه اوبه رغنه شي نو دا مامجي صبر وکړم ملګرو دې سړي له دا کار کومه چې څه نه څه هغه زمونږ د طرف راغه دغه ور سړو چې دا خاوره ونه راکنم اسانو مې ولا نور به بیا دې وکوي هغه موبه اوبه چې کومه دي هغه به ورسره راغه کوي دا خاوره چې کومه ده جي ډېره د مینې نه ډکه خاوره ځکه چې ډېر په ګرانه راته راغه شوې ده اجازم بابا د الله سره د هغه قبر وبخي هغه خپل کوششونو په وجه د الله په رحم باندې په وجود کښې راوستلي او زمونږ یو نوی نوم پاکستان یې ورکړی دی نو همدا خاوره ده چې له دې نه خښته جوړېږي دا خښته اول خټه پسته کړي او بیا ورسره څه کوي لکه اول دا خټه پسته شي بیا په پلاستیک د پاسه خور کړي نو هغه سهر له دس نه څه دپاره ښه دا خمیره شي نو کله چې دا خمیره شي ښه دا جوړه شي نو چې کله دا جوړه شي
نو دا غ جوړې دی نو پس بیا دا په فارما کې راغی د ورځې تقریبا څومره مرتي کوي دا $1,000 The tool of Allah, the karubar, the wahcant karubar bandubas wuki, no zastasu da para hum dua goima, aw zama da para dawagani hum ziyati kawai, aw dize ki obal ma majire, da aga khwala morulam, cha hagunam lag malumat uku. Hello. Ma majire dua khabari ba tonkha. Assalamualaikum. Hamaji num de sare. Pa awaz balak rata pa zora zaka kechi mic Sardar Jan. Sardar Jan, Sardar Jan Pukhtun rora o zama mashr rora. Allah de khada o bad lara. This is barak ke mende de mar gari nader to posuna wokla chi matlab lawal khata pasta shi. O da khati da pas dol bani bia plastic wa chi. O plastic no rus aga khamira shi nu de sahab la mira. Sigda no da plastic ki bia da sura zu purita swa jawi. Da mung de kala baran da shi. Aha. Kana, ariyaz rashin mung bia da pishapar wa. Da pishapar wa. Da hawa da dena baj. Ha. Barana da dena baj. Ha. Bilkul mukh ki mausam safa shi. Ha. Da shapar de dil. Da da. Lak da hum yo regular kas gwaadi ame shaba de walaadi je matlab mausam ta bagori wa gashira ba ke. Da da ju wata shi. Aha. Pade man mung tawo. Tawo shi. Da shi. Da shi tawo. Ha ta dud mudai. Ha. The dinner dash, Tawa Jorashi. Then a Tawa Jorashi. Ha. Then the Jorashi Devan Harkar Patalegi, huh? She does the Harkar Rosha. Then a Munfarika. Then a fresh. I'll then dodge the bees and maybe Ragatorik and then a Batata Bodhi. No Dava Harkar Batata Bodhi. Harkar Bodhi. Osara the Kiligedi Harkara. Uh-huh. Avaligedi Bodhi. Belkulashpata, Mahamuk Chikam, the day the Ragada, like a Zoom Kitchen, like Gularashi. You will pass the Ragadi of Daragoka. تکه مخامخ زیب کې لیک زوم کړي دی خلکو دراشه دا جی دا خخت او هغه بټي د کم کې چې خخت پخېږي ماما جی ته لیک بیا لیک را راغه ماما جی اخیره ته پوسټ نه کوم چې پدې رغه کې دا څومره راغه کوي مطلب څومره پخې سو ورځو کې ټو په حساب پخې چې دا ور ورته بلې کنه دا څه حساب نه هغه خو داسې چکر دی یو ها پدې چکر دی چې ورو لګول ها ودا به داسې چکر راګرځي دې ته جراول سم دا خلک به دا پخو بو باسي دا کچا به هر کارانو دی نو دا ولنه سر نه چې کوم دا سر شروع شي نو دا بیا را درې کې دمو دا درې کې یو دا دا پخ شوار کوي ها نه نه لکه بیا دا ټیم ورکې دا زرا ګرځي کنه خو لکه مطلب چې کوم چکر دا ور دی هغه دا سیلا شو بیا را راکېږي ملګرو امید ساتم چې د خختو چل بم یاد کړی او چې کومه خوښه کې مزدور خلک نه نو خامخه کوشش کوي چې دا غوسه کار نه کیږي نو چې خبري ور سره وشي خیر غور سره وشي خو ملاوي دور سره وشي نو دا غوز لخ شي او چې سومرم چرته مزدوران دي د مزدور د لاس زمون د پاکستان دي د مزدور د لاس زمون د کور اغه فندونه او مزيدي نو زه په خپل مزدور ته سلام کوم او ستاسو نه دا امید ساتم چې هر ځای کې په خپل مزدوري کوي یا نور خلک داسې دي چې هغه تاسو مزدوري لکه په یو بل انداز باندې کوي او د دې قسم خلکو ډیر اندي خیال وساتي خو شاکر صفای هم ډیر زیات خیال وساتي او د صفای د کولو تاکید هم وکي نو ان شاء الله تعالی هر ځای په فندونه او مزيوي ستاسو رور ملک اجاز هم په دې ځای ستاسو نه اجازه غواړي د الله په امان